زما دنیا ځان له جدا، زما خندا ځان له جدا، زه یم کوچی د پښتونخوا، زه یم کوچی د پښتونخوا. نه مې د کلي مازدیګر نه مې اختر لیدلی، نه مې جنګونه د ګاونډ او نه څه شر لیدلی، نه مې په کلي کې د مینې یو نظر لیدلی او کوڅه لیدلی نو ما خپل زخمي ځیګر لیدلی. یم ارماني یم په سودا، میرات ژوندون دی په سارا، زه یم کوچی د پښتونخوا، زه یم کوچی د پښتونخوا. د ګډو خوا کې مې سحر شي هم راخور ماښام شي، ستړی بدن مې ستړی پاتې شي رڼا تمام شي، مور له روانه شم هر بوټی د سارا سلام شي، او دا رنګ زما د یو بېنومې ورځې کار تمام شي. سپېره ماښام سپېره سبا، څه به د چا کړم حیا، زه یم کوچی د پښتونخوا، زه یم کوچی د پښتونخوا. په شنو پټو کې لکه شنه پاڼه غورځنګ کومه، هر څوک پردي دي ځکه زه د هر چا څنګ کومه، هر څوک بې ننګه دی په چا باندې به ننګ کومه، او د شپې خوبونه د شنو پاڼو په پالنګ کومه. ادبار به څه کړمه د چا، هر څوک پردی دی لکه ستا، زه یم کوچی د پښتونخوا، زه یم کوچی د پښتونخوا. د پردي کلي مازدیګر رانه خور اور پاتې شي، سپېره نظر راته د خلکو په هر لور پاتې شي، کډه په سر کړو مړه سکارو او سبل اور پاتې شي، موږ ترې روان شو ورانې نښې دوران کور پاتې شي. نه مې رقیب شته نه اشنا، نه مې د رنځ شته د دوا، زه یم کوچی د پښتونخوا، زه یم کوچی د پښتونخوا. او چرګان ګډورې مې مور نیسي په بل لور روان یو، څه ځو پیاده څه په اسونو باندې سور روان یو، او څه په رضا څه د خپل پلار او مور په زور روان یو، خدای خبر څومره په سفر کې به لا نور روان یو. نایابه زه چې زی اړخوا تا ته به څه وایم چې بیا، زه یم کوچی د پښتونخوا، زه یم کوچی د پښتونخوا. زما دنیا ځان له جدا، زما خندا ځان له جدا، زه یم کوچی د پښتونخوا.